حافظ نیاز علي نابینا دی خو د روغو خلکو په څیر تخنیکي او مسلکي کارونه کوي. د ټول چپ گاونډ چې کوم دی لکه دې باندې سري راوړي او سمو مله واشنګ ماشین شو او بجلی کار شو لکه چې بجلی کې مسلې الحمدلله استیا شموله جنریټر شو په موټر کې مسلې هغه الحمدلله کولای شم په بوره قسم کاری لکه بورنم کومه او چې نور پکې سکاري موټر کې مسلې بور بن روچتای نغې مونږ ته لکه دغه اندازې نه پته لګي چې را دا مسله په دې کې ده شاګردي خو مې نه راکړی وای من علم او لس مناقل کنه لکه بجي ذهن سره لګ ډېر تعلق ساتي. د نیاز علي کلیوال او خپل خپلوان وایي چې نیاز د چم گاونډ په خدمت کې هم لروغو خلکو زیات فعال دی. په دې باندې پورا کار روان دی چې گاونډ کې بجلی خراب شي دا ولرا شي ټکی کی یا استری شولا یا واشن ماشین شو یا د اوبو پمپ شو دا ټول چې کوم دی ټول باندې پویا دی. الله پاک ول داسې ذهن او داسې دغه ول ورکړی دی چې له چاته محتاج نه دی. لکه تا ته په خپل خبرو کړی چې د یو ضرور نه پیسې والم نو سبا ته به زه نشم ویل ملامت نه بس خپل مهنت کوم ځان څخه کوم دی دوه درې کسان مې لګولې دي. نیاز د خپل کلی په لارو کوڅو کې د چا له مرستې پرته په موټر سایکل سپرلی هم کوي. زه چې کله زمانه ماته لکه اندازه داسې وشي چې را زمانه لکه مخکې شي دی کنه لکه قدرتي هغه دغه غونډه کې نه تر مخې ته راشي خپل کلی په درد لګي د بارونو یار چې باج زمانه به ځان سه ماشوم کینو مخکې نو چې سیب تولنی ولي او ما تر دا پته لګي چې بریکر راغله ما ټول علاقه لکه معلومه را کنه چې بریکر راشي یا دغه راشي چوک راشي ما ته اندازې نه پته لګي دا چې جمعه تر ورسې زمونږه نیاز علي وایي چې که معذوره خلک همت وکړي او خپلې ځانګړتیاوې وپېژني نو د ټولنې په پرمختیا کې کردار لوبولی شي. زلان یوسفزی، مشال ریډیو، پېښور.